الله مو کوي چې مونږ به قران زده کوو. ډیر زمونږ مشرانی او هغوی قرآن نی ویلې او هغوی ته زه اکثر په داسې مجموع کې دعوت ورکوم، ترغیب ورکوم چې تاسو قرآن زده کوي. زمونږ مولانا ډاکټر شیر علی شاه صاحب دې الله غری کې رحمت کی، هغه به وي چې د دې اماراتو یو شیخ دی، شیخ خلیفہ سویدی، اب یادولو وی په دې عمر کې هغه قرآن یاد کو. هغه ټیم دا هغه 80 سال عمر و. څومره عمر و؟ 80 سال. نو 80 سال عمر پښتانه وایي چې د ده عمر تیر دی، یاره زما عمر پشا دی. نو د شاه عمر کې هغه قرآن یاد کو. اورنگزیب عالمگیر یو مشهور بادشاہ تیر شوی دی د مغولو. هغه د خپل پلار سره اختلافات و، نو خپل پلار یې هغه بندیوان کو سیاسی طور مانی او خپل لالو او په حکومت کې ناستو. بیا د اورنگزیب زوی قرآن یاد کو، نو زندان ته یو سړی واسطول، ورته وی ورشه زما پلار ته دا خوشخبری ورکا چې ستا نوسی د قرآن حافظ وګرځېدو. او ورته په منډه لاړو زندان ته، جیل ته، او ورته وی چې دغه شانې بادشاہ سلامت وای چې ستا نوسی نن د قرآن حافظ شو، خوشحاله شه. وی هغه وی نو زه سوکم، زه سوکم فیدای خو اورنگزیب عالمگیر تلا چې زوی قرآن یاد کو، نو تاج به د چا په سر کې خودی شي، د پلار په سر. او زه خو نیکیم، نو قرآن او حدیث کې چې کوم ثوابونه او کوم فضائل هغه بیان شوي دي، یا د حافظ په باره کې دي، یا د حافظ د پلار په باره کې دي، یا د مور په باره کې، ما ته په دې باندې دومره غټه خوشحالي نه میلاویږي. اورنگزیب ته چې کله قاصد رالو، د پلار پیغام یې ورته واورولو چې یاره پلار دی خو ایس هغه چرت پی باندې اوړونو والو پښتو خبره، هغه خدا جواب وکړو. عالمگیر وی خط داسې ده، عالمگیر کیناستو قرآن یادول شروع کو، قرآن یادول شروع کو، او یو کال کې او یا هر سو میاشتو کې قرآن پورا یاد کو، مکمل قرآن چې یاد کو. نو بیا قاصد واسطول وی ورشا، اوس زما پلار ته وایه ورته وایه زوی دې قرآن یاد کړی دی. چې ورالو هغه قاصد ورته وی نو د زینه راپاسېدو وی اوس زمانم، اوس که زما دې زوی زما سره هر څه بد کړي، د سیاسی طور باندې زه بندیوان ګرځولې یم او د اقتدار نه کوس کړی یم، خو ما معاف کړی دی د زړه نه، ځکه ده ماته د آخرت دومره لویې تمغې ولګولې چې دا تمغې د چاپلار ما نه نشي کوزولې. د قرآن د حافظ او د قرآن خوان چې کوم مقام او مرتبه ده، په هغې کې د هغه د پلار هم برابره حیصه ده، ځکه مور او پلار باندې دا لازم وي چې د ورکوټوالي په زمانه کې د ماشوم تربیت وکړي، دا هغه نفسیات جوړ کی د دین سره. د ماشوم نفسیات څنګه جوړیږي؟ داسې جوړیږي چې د شپې اوده کیږي، تاسو ماشوم ته وایي زر اوده شه چې سهار با سکول ته ځي، نو استاد هغه نفسیات برباد کړ، تا ورته موز یاد نه کو، کلمه دې ورته یاده نه کا، دین دې ورته مقدم نه کو، دنیا دې ورته مخکې کا چې سکول ته به ځي. ځکه سکول کې څه وایي؟ الف انار او بی باز، خوراک نه شروع ده او بی سره چې دی نو باز، هلکه دې بازانو سره به منډې وې، او دا دغه به کمترې ممترې دا به چې دی نو بیا لوبې. نو بهرحال زما رونو د ماشومانو نفسیات په دې باندې جوړوي چې ورته وې بچې ضرور دو شزار به مستپا سي، نو که مستپا نم سې دو خو تا دغه په معصومه تختۍ د پاسه کومه خبره ولیکله، دا به عبدالآباد پورې د ده په دماغ پرتی. نو زموږ ډېر خلک د ورکوټوالي په زمانه کې ماشوم باندې موز نه کوي، او چې کله لوی شي وایي یاره زما بچی موز نه کوي. هلکه تا په ورکوټوالي کې د هغه تربیت نه دی کړی، د هغه په دماغ کې دی هغه د دین اهمیت نو اچولې، او بیا رستو وی بیا رستو روان شي نو بیا مولیانو پسې ګرځي، مولوی صاحب یو تعویذ راکا بچے میں نہ منی نہ فرمانا دے، ذکر نہ فرمانا دے کہ تا الف انارو بے باس تا استولو، الف نہ اللہ و دبین بسم اللہ دے ورتا نہ خیلوا، اسم قسم دے دغا سیدا اس خلق پل بچے ایجوکیٹر تا استئی، پیس تا استئی، یو دا سس نمونہ دی دا سٹی دی دا بیکن حال لے دی کہ سبق ویل ناروا نہ دی دا دی مخالفت نہ کوم، خو التا سمرا فی سنا ورکی قاری صاحب تاسو پته ده امجد صاحب 35,000 ماته یو سړی وی 35,000 د ماشوم فیس ورکوم،
او چې جمعات کې ورتا قاری سے بوئی چې 100 روپۍ راړه مړ خپل نه مليانو بل کار نيسته هر ټیم 100 روپۍ واړي دا څه دا کنه بیا په 100 روپۍ باندې کپړای باندې دړکی بیا خفقیږي بیا وای نو دین تشی نو ریواز غیر تشی او چې دنیا ته نینو فاس غیر تشی سپیشل ټاپ ته چي بیا غاړې وای یلا غلا نو زما رونو د دین سره چې څومره تاسو اغا مرستا کوینو الله بس تاسو مال حال کی برکت چاہیے تاسو اولاد کی برکت چاہیے تاسو پکورونو کی برکت چاہیے نن تاسو ګورې ظاهر دے کے داویم پخواب په یو کور کی یو کس نوکری کولا او 560 اس په یو کور کی لس لس سرکاری نوکران دی قسم نے وہی گزارا نہ کی ولی برکت محقت برکتو حدیث کے راضی برکتو نہ اوچت شوی دی برکتونه په دین سره راضی په دنیا سره نه راضی برکتونه په قران سره راضی برکتونه هغه د نیکانو په مجلس کې راضی.